حماس ډلې له اسرائیلو د مظلومو فلسطینیانو غچ واخیست. له لبنانه پرې د توغندیو تاریخي ګزارونه کړي دي. جزئیات یې همدلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. اسرائیلي پوځ ادعا کړې چې د فلسطینیانو حماس ډلې د لبنان له سویلي د اسرائیل شمالي سیمو ته لسګونه توغندي ویشتلي دي. اسرائیلي پوځیان وایي له ټول ټال شپږ دېرش توغول شوو توغندیو ډیری هغه هدف ته له رسیدو مخکې له منځه وړل شوي، خو ځینې یې پر اسرائیلي خاوره لګېدلي چې له کبله یې ځینو ودانیو ته زیان رسېدلی دی. روغتیایي چارواکي وایي یو سړی برسیرن ټپي شوی دی، خو سرچینې بیا وایي چې په یادو بریدونو کې لسګونه اسرائیلیانو ته مرګ ژوبله اوښتي. دا په تیرو اوولسو کلونو کې په یوه وخت له لبنانه پر اسرائیل تر ټولو لوی توغندیز برید بلل کېږي. دا په داسې حال کې ده چې د بیت المقدس په الاقصی جومات کې د فلسطینیانو سره د اسرائیلي پولیسو لاس او ګریوان کېدو له کبله په سیمه کې تاوتریخوالی ډیر شوی دی. په همدې کې د فلسطین له غزې هم د وسلوالو لخوا پر اسرائیل توغندي توغول شوي چې کنټرول یې د حماس په لاسونو کې دی. اسرائیل هوایي ځواکونو بیا د دې په ځواب کې هلته پر غزه هوایي بریدونه کړي. د اسرائیل دفاعي ځواکونو پر پنجشنبه ناوخته وویل دوی همدا اوس په غزه کې هوایي بریدونه کوي. په غزه کې د یو شمیر چاودنو غږونه هم اوریدل شوي او د ای اف پی خبري اژانس رپورټ ورکړی چې د حماس پر یو شمیر روزنیزو مرکزونو بمباري شوي دي. له دې مخکې پر پنجشنبه د اسرائیل په شمال کې داسې حال د توغندیز برید خبرداری سایرونه وغږول شول چې اسرائیلیانو د یهودانو پاسور مذهبي مراسم لمانځل. په ځینو ویډیو کلیپونو کې لیدل کېږي چې د چهارشنبه پر ماسخوتن اسرائیلي پولیس بیت المقدس کې الاقصی جومات حرم ته ننوځي او د جومات له ساحې پرې ګزارونه کېږي. د فلسطینیانو رسمي خبري اژانس وفات ریپورټ بیا وایي پولیسو پر فلسطیني لمونځ کوونکو حمله وکړه او هل ټکول یې پیل کړل. اوښکې بهوونکي ګاز او د یو څه وخت لپاره بې هوښه کوونکي بمونه او داسې اوسپنیزې مرمۍ یې وکارولې چې په ربړ کې نښتې وي چې په زور دوی له هغه ځایه وشړي. خو د فلسطین سرې میاشتې مسؤلینو ویلي چې شپږ کسان ټپیان شوي هم دي.